تنن ورزي مهم خبر دبليو اچ او په بغلان کې خی سلګونه کسان د خټو او بجړی ولاندې پاتې وی. سلام ستړي مشه، وخت مو په خیر. د افغان نیوز قدر ملیدونکو پام وکړئ، د نن ورځې مهم خبر تام. د روغتیا نړیوال سازمان په بغلان کې د سیلابونو له امله د مرګ ژوبلې شمیر د ډېرېدو په اړه خبرداری ورکوي او وایي شاید سلګونه کسان د خټو او ویجاړیو لاندې پاتې وي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي په بغلان کې د سیلابونو له امله شاید سلګونه تنه تر خټو او ویجاړیو لاندې پاتې وي او احتمال لري چې په راتلونکو ورځو کې د دې طبیعي پیښې د تلفاتو شمیر زیات شي. دبلیو اچ او د یکشنبې په ورځ په خپله ویبپاڼه خپره کړي راپور کې لیکلي هغه کوي چې د اوبو په وسیله د لېږدیدونکو ناروغیو لکه نسناستې د خپرېدو د مخنیوي لپاره کار وکړي. په دې راپور کې په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان استازي ډاکتر جمشید تنولي له قوله لیکل شوي په زیانمنو سیمو کې د روغتیایي خدمتونو پاکو اوبو او د سیلابونو له امله د رواني پلوه زیانمنو شویو سره د مرستو د دوام هڅه کیږي. په ورته وخت کې د بغلان د فلول کلي اوسیدونکي د دې دانشیار ازادي راډیو ته وویل له سیلابونو دوه ورځې وروسته وتوانید د خپل تره جسد له خټو راوباسي. هغه وایي هغه په کور کې ناست و چې له بدمرغه سیلاب راګیر کړ، کورنۍ تر یو ځای راوباسي خو خپله سیلاب کې ګیر پاتې کیږي. له دوه ورځو وروسته یې موږ جسد هغو ویجاړیو کې پیدا کړ چې دیوال پرې راچپه شوی و. د بغلان یو بل اوسیدونکي بیا ازادي راډیو ته وویل یوه را لیږي ویډیو پیغام کې ویلي د سیمې د خلکو ټولو کورنیو ویجاړ شوي او اوسمهال د څښاک اوبو خوراکي توکو او نورو اړینو مرستو ته اړتیا لري. هغه وایي شل کورنۍ وي چې هیڅ هم ترې پاتې نه دي. دلته نهه تنه شهیدان او لس تنه نور ټپیان شوي دي او ټوله سیمه په ویجاړۍ بدله شوې ده. هغوی چې ژوندي پاتې دي اوبو خوړو او نورو توکو ته اړتیا لري ټول د نورو په کورونو کې دي. په بغلان کې د سیلابونو له امله خلکو ته د وختو زیانونو په اړه څېړنه روانه ده او د ملګرو ملتونو د ادارو په ګډون بېلابېلو بنسټونه تر اوسه له دې پیښې د مرګ ژوبلې په ګډون د زیانونو په اړه بېلابېل معلومات خپره کړي دي. خو هغه شمیرې چې د یکشنبې په ورځ د طالبانو حکومت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت خپرې کړي ښیي چې د جمعې ورځ په راوتلو سیلابونو کې په بغلان کې 315 تنه مړه شوي او 1024 نور ټپیان دي. دا وچم شوې ویډیو تر بیخي چارې ښه وخت.